حکومت لخوا د پټرولیم مصنوعاتو په قیمتونو کې د اضافي ورستو کاټلن کې د پټرول پمپ مالکانو هم ظلم شروع کړی او د حکومتي نرخ نه په زیات نرخ باندې ډیزل پټرول خرڅولي شروع کړي. ځای ولس د انتظامی نه د پټرول پمپ مافیا خلاف د کاروایی کولو مطالبه کړی ده. تفصیل اخلو د خپل همکار خالد اقبال نه. جی خالد اقبال، تفصیل راکې په دیړه. جی بالکل نور، وفاقی حکومت لخوا یو ځل بیا پټرولیم مصنوعاتو کې د اضافه فیصله چې کوم شوی نوټیفیکیشن جاری شوی او پټرول په نرخ کې څه د پاسه لس روپۍ اضافه شوی ده. ولې د حیرانتیا خبره دا ده چې کله هم حکومت په عوامو د پټرولو بم غزار کړی نو پټرول مافیا خپلې منمانۍ شروع کړي. د لس روپو اضافه سره د پټرولو نوی نرخ 137 روپۍ څه د پاسه شوی دی. ولې کاټلنګ تحصیل بر کې پټرول مافیا چې کوم دی د حکومتي ریټ نه هم 2 روپۍ سیوا نرخ لګولی دی او دلته کې د 137 په ځای باندې 139 روپۍ څه د 139 څه د پاسه کولی عام ریټ چلیږي. مقامی ولس په حکومت او په مقامی انتظامیه باندې تنقید کړی دی، سخت ټکونه کړي او وایي چې کاټلنګ کې نه حکومت شته او نه انتظامیه. که حکومت کله هم 15 یا 10 روپۍ پټرول ګران کړی دی نو په کاټلنګ تحصیل کې دلته د هغې اضافه 2 روپۍ سیوا شوي دي. عوام وایي چې یو طرف ته د زیاتې ګرانۍ او بېروزګارۍ نه تنګ راغلي وو نو بلخوا پټرول مالکانو هم ظلم شروع کړی. وایي که چېرې د کاټلنګ پټرول پمپونو مالکانو قبله درست نه کړی شوه نو یو ځل بیا موږ په کاټلنګ بازار کې احتجاج شروع کړو. صحیح، مننه خالد اقبال تفصیل لپاره.